السلام علیکم قدر مند کتن کو صادر جان یو می ساتم چرو جوړ خوشاله بای خانم پدی چې یو ویډیو می مخه تراغلو دا ویډیو تاسو ته هم خایما چې دا یو کس مالټی خرسی کینوان چې ورته وای هغه خرسی او په هغه باندې پاسه په الفی باندې دا هغه هغه څنګه چې کمی دی هغه په دوباره لګی لکه د دې سره به داسې ښکاري چې دا بالکل فرش دی نو مونږ خلک د لږو ګټو دپاره یا د لږ پیسو دپاره چې خلک مونږ نه دا سودا واخلي نو څومره لوی لوی دوکې کوو هغې دا ویډیو وګورئ. یہ فریش کینو یہ ایل پی کے ساتھ فریش کینو لگا کے یہ گر گیا جی یہ تجربہ ناکام ہوا ہے اس طرح کرتے ہیں تجربہ بس ہو گیا جی.